where? الله پیغام ورنګی ځل وران دي کړ نو علی مو فرمایل چې اروې زما پیغام پسې نشر فو خندا وکړه او ماته بدر د بیرو وې او بیا دا غزه نو فرانه د نور صلوات و سلام پسې کړ او په کارو باندې حضور صلی الله علیه وسلم دمره وویشته چې سرکار چې کوم دی صلی الله علیه وسلم به هغوی زخمي شو او د هغوی نه دمره وینه لاړه چې د حضور علیه السلام پړې ټولې د وینو نه ډکې شو. دومره لوی صبر دی دواړو جهانونو سردار وکړو وا سبحانو د مکی او د مدینی او د طائف سردارانو نه صرف دا چې په حضور علیه السلام باندې ایمان راوړه اسلام یې قبول کړو بلکې په ټولو عربو کې هغوی د اسلام رڼا خوره کړه. مچۍ د حق لاره ګرانه ضرور وي خو یو ورځ په انسان منزل ته ورسي. څوک دی؟ تاسو راوکئ بابا جان، زه وی غواړم. خیر به شي وو. خیر رحمان؟ ډېر تکلیف تاسو له درکو ځي. زه چې څنګه خبر شوم نو راغلم. او مدام خانم بینجو دو جڑی رخ پدی چی نا دین جیو وار دانو نو بیا سو بو دا چا دوم را جور تا لما دا در تا پوسو کو دیرم نمنا خوب در دا لا دا طرف دی چا چی دا هر سکری دی ما آغا مرخوی دی خدای به خاطر الله به پاره و انشاءالله و سکیم غیر به پریشانی که ما